پوښتنه دا ده چې د چین پر وړاندې دغه مخالفت او د چین اندېښنې د څه لپاره دي؟ شنونکي په دې باور دي چې چین له څو اړخه د لویدیځو هېوادونو لپاره راتلونکی خطر کیدای شي او بل مقابل چین هم اندېښنې لري. لومړی دا چې د وروستیو کلونو په اوږدو کې چین د نړۍ ستر اقتصادي ځواک خپل کړی او هر ځای ګټې په نښه کیدای شي. بل مقابل له ذخایرو په ډکه سیمه آسیا کې د چین دغه اقتصادي او ورسره سیاسي او نظامي نفوذ د امریکا او اروپا د نفوذ پر وړاندې ستر خنډ دی. ویل کېږي د چین په بانکونو کې 650 میلیارد ډالر زیرمه دي او بازار ته د وړاندې کولو په صورت کې دا امکان په ټول شدت سره په خپل ځای دی چې د امریکا اقتصاد له ماتې سره مخ شي. چین په شاوخوا سیمو او هیوادونو متکی دی ځکه ټولې د انرژۍ اړتیاوې له همدوی پوره کوي. دغه هیوادونو ته تر ټولو ستر خطر د ترکستان اسلامي غورځنګ دی او دا غورځنګ په خپله چین هم ګواښي. دریم، چین د مذهبي شخړو په کنټرول کې بریالی شوی او ثابته کړې ده چې له ولسواکۍ او پانګوالي نظام پرته هر نظم او اقتصاد ټینګولی شي. دا په آسیا کې د لویدیځو هیوادونو د سیاسي او اقتصادي نسخو چیلنج کول دي. ودې کې یو ډېر پیچلی مسله نوښتې ده. هغه دا ده چې دا کسان چې هلته په سینکیان کې جګړه کوي یا ځینې کسان دي چې سینکیان خلکو سره همغږي لري، دوی په پاکستان کې اوسېږي، یعنی په هغه قبایلي سیمو کې اوسېږي. ځینې وخت داسې ویل کېږي چې دا د آی اس آی کار دی چې په وسطي آسیا کې او هم په چین کې او مخصوصا په سینکیان کې غواړي چې اوضاع خړپړ کړي او ناامنی کړي. خو داسې نه ده. زه فکر کوم چې دا کسان چې هلته شتون لري هغوی پاکستان سره همغږي نه لري په دې کار کې، ځکه چې پاکستان چین سره ډېر نږدې اړیکې پالي، ډېر نږدې اړیکې ورسره لري او دا غیر ممکنه خبره ده چې پاکستان وغواړي چې په چین کې مشکلات رامنځته کړي. چین د پاکستان ډېر پیاوړی ملګری ده او ډېره مرسته ورسره کوي. همدا اوس لوی پروژې د چین په مټ په پاکستان کې تر کار لاندې دی. نو زه فکر کوم چې تر دې حده پورې دا مسایل د کنټرول څخه هم وتلې خبره ده. مثلا د طالبانو خبره چې تل کېږي چې هر څه د پاکستان او د آی اس آی په کنټرول کې دي، د دې نه معلومیږي چې دا خبرې یوازې تبلیغات دي او تر دې حده پورې پاکستان خپل هغه اثر رسوخ چې پخوا وو له لاسه ورکړی ده. اوس پاکستان په دې لټه کې چې د افغانستان د طالبانو څخه مرسته وغواړي چې دوی وکولی شي په خپل هیواد کې د طالبانو سره سوله وکړي، خپل پاکستاني طالبانو سره. نو دغسې مسایل په رسنیو کې دا ډېر پیچلی مسایل چې دي هغه ډېر په ساده توګه د لپاره چې خلکو د منلو وړ وګرځي ساده کیږي او هغه اصلي مسایل او اصلي عوامل چې دي هغه بیا تر سیوري لاندې نیول کیږي. دا ټول یو د بل سره اقتصادي او نظامي او سیاسي اهداف یو د بل سره تړلي دي کې یو د بل نه بیلیږي نه، دغه ټول پکې شریک دي تړلي. دنیا خصوصا لوی قوتونه چیرته ځي؟ نظامی اهداف یادوي چې نظامی استراتیژیک موقعیتونه او سنگرونه دوی ونیسي. دغه ته څنګه اقتصادي اهداف هم وي چې دوی غواړي خپل اقتصاد نورم قوي کړي، خپل خام مواد او خپل کارخانو ته خام مواد ترلاسه کړي او پاخه موادو ته بازار پیدا کړي، خپل رقیبان محدود کی، دی غوی وسایل کم کی او غوی محدود وساتی. دغه ټول پکې شریک دی، دا اهداف پکې شامل دي. اول د دغو نارامیو جغرافیه څومره چې پراخه وي هموغومره د امریکې د متحده ایالاتو د نفوذ ساحه پراخی. د احتمالي سیالۍ د مخنیوي لپاره د چین مخ پر وده اقتصاد او نړیوال اغیز تر تاثیر لاندې راوستلو دپاره زه فکر کوم د سینکیانګ لوبه یوازې د دغو ترک تبارو ایغورو د حقونو د غوښتلو او یا هم د دینی عقیدوي مسایلو لپاره جنگ نه دی، بلکې دا هم د همدې لویو لوبې یوه برخه ده چې هم روسیه، هم منځنۍ آسیا، هم چین او په مجموع کې د شنگهای ټول تړون غړي ګواخلی شي. له دغه تقابل سره مل چین د سینکیانګ په مسله کې خورا محتاط عمل کوي او غواړي دلته میشتې بلتون پالې ډلې د ترهګرۍ په نامه وځپي او په دې توګه د اسلامي هیوادونو د احتمالي غبرګونونو مخه ونیسي.
په ترهګریزه جګړه کې له امریکا او لوېدیځ سره د چین د ملګرتیا او همکارۍ اړتیا له همدې ځایه پیلېږي. خو له دې ټولو ستونزو او د نړۍ د سورې استخباراتي کړیو لوبو سربیره، څنګه کېدی شي افغان دولت او افغانان خوندي واوسي؟ د امریکا اوسنی سیاست دغسې حالت کې دی چې یا به ماتی مطلق، یا به دوی په خپل دغه تګلاره کې تغییر راولي، د نورو ملتونو د نورو ولسونو حقوق او خپلواکي او حیثیت او د انسان په حیث په دې ځمکې په کره کې د دوی د ژوند ته به درناوی لري او دا به مني، او یا به دغه نور هیوادونه ټول دا نور ولسونه د خپلو هر څه نه محرومي په تدریج یو په بل پسې، او امریکا به همدغسې د دنیا د یوازینی لوی قوت په حیث د دنیا په هر ګوټ کې خپل حاکمیت چلوي، تخلي چلوي. هغسې به خو هغه عام امکانات او د تاریخ درس دا دی چې دا لوی قوتونه کله دغسې مرحلې ته رسیږي، نور قوتونه، نور هیوادونه، نور ولسونه ټول له پامه غورځوي. دوی محاسبه دائم په خپلو قوتونو وي، په خپله ټکنالوژي وي، په خپل غرور وي، او هغه نور ولسونو ارادې او غوښتنې له پامه غورځوي. دوی غلطې تګلارې غوره کوي، بالاخره له سختو ټکرونو سره مخ کوي. زه فکر کوم چې د سیمې په کچه، د افغانستان په شمول د سیمې نور هیوادونه، دا ټول به رابیدارېږي، د سیمه ییز اتحاد او همغږۍ په بنیاد به دوی په داخل کې هغه څه چې د بحران سبب شوي او د امریکا په شمول نورو هیوادونو ته دلته د لاسوهنو د مداخلې زمینه مسایده شوي هغه به د منځه وړي. یعنی خپل دغه داخلي بحران او لانجې او جنجالونه به پخپله حل کوي، یو د بل سره په همکارۍ، او د دنیا سره به بیا د ښو روابطو په بنیاد اړیکې لري. زه وایم دغه معقوله انساني لاره همدغه ده. موږ د امریکې سره، د نورو هیوادونو سره، دنیا د نورو هیوادونو سره ښې انساني اړیکې، د متقابل درناوي په بنیاد اړیکې غواړو. خو د دنیا هیڅ قوم هم زه فکر کوم چې د تعزن نه شي چې د بل قوم مطلق بازاري ومني او د دوی خپل ټول وسایل د هغو په خدمت کې ورکړي. افغانستان به د ټولو نړیوالو لوبو قرباني وي، د ټولو سیمه ییزو رقابتونو قرباني به وي، ځکه چې د بلیزنګ ګراوند یا سوزیدونکې ځمکه اوس د دغې جګړې او سیالۍ لپاره افغانستان دی. تر هغو چې افغانان په خپله د خپل هیواد او د خپل نظام د وقایې لپاره یو پیاوړی مشروع نظام پر رامنځته کولو سره او د هیوادنیو بنسټونو د پیاوړي کولو لپاره لاس په کار نشي، زه فکر کوم د افغانستان په بحران یا کړکیچ کې به پانګه اچونه د لویو قدرتونو او د سیمې د هیوادونو لا پسې پراخه وي، او طبعاً چې کله چې په کړکیچ او بحران کې پانګونه کیږي، هغه سیمه چې دغه پانګونه پکې کیږي، د هغې خلک، د هغې نظام او د هغې اقتصاد به د دې قرباني. امریکا نه غواړي چې په افغانستان کې او په دې سیمه کې امنیت رامنځته شي. که امنیت رامنځته شي، اول خو روسیه له دې خپل سرحداتو څخه مطمئن کیږي، وسطي آسیا له دې مشکل څخه ژغورل کیږي. په داسې حال کې چې همدا اوس لوی نگرانی د روسیه او د وسطي آسیا هیوادونو همدغه افغانستان مسله ده. او بله خبره دا ده چې ځینې داسې ناامنی هم په افغانستان کې شته چې احتمالا اصلا دې مسایلو سره اړخ نه لګوي، او اصلا دې مسایلو ته، یعنی په دې مسایلو پورې اړه ونه لري. درنوونکو دا وزموږ اوسنۍ خبرونه، تر بیا مو په لوی څښتن سپارم. الله مو مل شي.